ملګرو دغه نوی نظم دی هغه ټیک ټاکرانو ته ډالۍ وي چې څوک بې حیایي خوري په ټیک ټاک باندې هغو ته دې په پښتنه مینه باندې ډالۍ وي د نظم عنوان دی دا زما او ستا د لاسه نه د کشر او د مشر احترام شته نه د چا په خوله کې ښه غونته پیغام شته هر طرف ته بې حیایي ده په نشو او تماشو کې زندګي ده دوکه کېږي به د خلکو په ورورۍ کې فرق نشته په هلک او په جنۍ کې موږ یو بل ته په زړونو کې ښه غله یو په یو لوی شانته عذاب باندې اخته یو ژوند مو څه دی خو خالقه په ازغو دی دغه یو عمل په هر طرف شروع دی ژوند مو څه دی خو خالقه په ازغو دی دغه یو عمل په هر طرف شروع دی قومي لوط نه پاتې شوي انسانان یو په نامه صرف نیمچه مسلمانان یو یارانې او دوستانې تر خپل مطلبه لټوو ځان له یو بل کې سل مطلبه یارانې او دوستانې تر خپل مطلبه لټوو ځان له یو بل کې سل مطلبه په نشو کې اموخته هر یو زلمی دی دا زما او ستا د ژوند کولو ځای دی اوس ته ووایه چې دا ګناه د چا وه جوړه شوې ښه ښایسته ښکلې دنیا وه خو بدرنګه شوه زما او ستا د لاسه دا به نه وایې چې دا د چا د لاسه دا به نه وایې چې دا د چا د لاسه وی خیرې راته سحر او مازدیګر کوه او جاړه قصې د محبت مې په ګودر کوه او جاړه تر ګوره به یې ویسم په دنیا یې چاته نه خیم دیدار مې اوس د سوي زړه پر هر کوه او جاړه تر ګوره به یې ویسم په دنیا یې چاته نه خیم دیدار مې اوس د سوي زړه پر هر کوه او جاړه بیا جوړې که د وسپنو څپلۍ راپسې ګرځه بیا جوړې که د وسپنو څپلۍ راپسې ګرځه تپوس مې اوس جانانه لر او بر کوه او جاړه بیا جوړې که د وسپنو څپلۍ راپسې ګرځه تپوس مې اوس جانانه لر او بر کوه او جاړه دیانه اوس کوه د خپل قسمت سره جنګونه ته هم په نه خبره باندې شر کوه او جاړه ته هم په نه خبره باندې شر کوه او جاړه زبردست